أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين البهاغ كسانو لا يرجون لقاءنا چه هغی امید نساتی د ملاقات زمونگا یعنی یقین نلری ایمان نروڑی پا ملاقات زمونگا لولا انزل علینا الملائکتو ولی نازل نشوی منتب پرشتے او نرا ربنا یا ولی ونلی دلو منگا رب خپل مخامخ لقد استكبروا في انفسهم یقینا تکبر کړه دے دوی ځان لوی ګڼلې دے دوی فی انفسهم پزړونو خپلو کې په خیال خپل کې وعتوا عتوا کبیرا او سرکشی کړي د دوی سرکشی لویا یوم یرون الملائکتا ها غورز چی دوی اوینی پرشتو لرا لا بشرا یوم اذن للمجرمین نبوی بیاس خوشالی پدغ ورز د مجرمانو دبارا ويقولون حجرا محجورا او وای بدوی حجرا محجورا پنا غواړو په پنا غختلو سرا یا معنا ده ويقولون او وای بدا ملائک دا فرشتي حجرا محجورا منع دستاسو په حق خوشالي محجورا پمنکی دلو سرا یا حرام دبتاسو خوشالی وقدمنا الى ما عملو اولان دی بشمنگا ورمخ کی بشمنگا الى ما عملو بطرف دهاغ عملونو چی دوی کڑی دی من عمل دهر قسم عملنا فجعلناه هباء منثورا پس من بوگرزو دے لرا هباء دوڑا منثورا نوستلے شوی الوزولے شوی اصحاب الجنت یومئذ خاوندان د جنت بپدغی ورزی خیر مستقر و احسن مقیلا ویبا دیر غورا مستقرن پا اعتبار د قیامگاہ سرا پا اعتبار د جائے قرار سرا و احسن مقیلا او ویبا دوی دیر خیستا دیر خوا پا اعتبار د آرامگاہ سرا پا اعتبار د جائے آرام جائے قیلول سرا وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ او ها غورز چی وبچوی اسمان بالغمام پوریزو سرا ونزل الملائکت تنزیلا او نازل بکلشی پرشتے پا نازل ولو سرا راکوزی بشی پرشتے پا راکوزی دلو سرا الملک یومئذن الحق للرحمن بادشاہی بپدغی ورز پرشتیاوی در رحمان ذات دبارا یا بادشاہی حقیقی بادشاہی وی بدر رحمان ذات دبارا پدغی ورز وکان یوما علی الکافرین عسیرا او وی باد دغورز پا کافرانو باند دیر سختا وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ او پا دغی ورز بچکون لگوی ظالم سڑے پلاسونو خپلو یقولو اووائی بدے یا لیتن
اتخذت مع الرسول سبیلا کاش چې ما نیولې وې د دې رسول سرا سبیلا لارې نیغې لرا لارې د ایمان لرا یا ویلتا ہائی افسوس دے پما ہائی ہلاکت دے ہائی زما خراب قسمتا زما بد قسمتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش چی مانوی نیولے دا پلان کے سڑے خلیلا دوست پا دوستی سرا لقد اضلنی یقینا د گمراہ کڑے دے مالرا عن الذکر د نصیحتنا د دین اسلامنا بعد اذ جاءنی ورست د دین چراغلے و ماتا وکان الشیطان للانسان خذولا او دے شیطان د انسان د پارا رسوا کون کے شرمون کے وقال الرسول او بوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و بوئی پیغمبر یا رب اے زماربا ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا بیشکا قوم زما گرزولے و دے قرآن پاک لرا پریخودلے شوے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ او هم دقرنگی گرزولی دی منگ دا ہر نبی دا پار دشمنان دا مجرمانونا وَكَفَى بِرَبِّكَ او کافی دے ربستا ہادیا وَنَصْوِيرًا ہدایت کو ان کے لار خود ان کے او مدد کو ان کے وقال الذين كفروا او ویل بهاغی کسانو چی حقی کفر کڑیو لولا نزل علیہ القرآن ولی نازل نکڑلے شو علیہ القرآن پدی نبی علیہ السلام باند قرآن پاک جملة واحدہ پیوزی کذالک ہم دقرنگ نازلو منگ دے قرآن پاک لرپد دم دما لنثبت به فؤادکا دید پارا چی مضبوط کرو کلک کرو پدے سر زڑ مبارک ستا لر اے نبی علیہ السلام ورتلناہ ترتیلا او لولو منگ دے قرآن پاک لرا ترتیلا پا مزا مزا پا قلارا قلارا ولا یأتونک بمثل او نراوڑی دویتا تا اے نبی علیہ السلام یو مثال لرا یا یو اعتراض لرا الا جئناک بالحق مگر من راوڑو تا تا اے نبی علیہ السلام بالحق حق لرا جواب د دوی د اعتراض و احسن تفسیرا او دیر خیست وضاحت الذین هاغ کسان یحشرون علی وجوہهم الى جہنم چی جمع کولے بشی دوی پا مخونو د دوی پا طرف د جہنم اولئک شر مکانا دا کسان دی دوی خراب بد پا اعتبار د مقام سرا پا اعتبار د ٹکانے سرا و اضل سبیلا او دیر گمراہ پا اعتبار دلار سرا دیر خطا پا اعتبار دلار سرا